ټول پښتنو مسافر ته بازار سلام. تاسو ګور ایم ډی جلال خان افیشل نیخ پنیغه د هولند یعنی کہ نیدرلینڈ ملګرو څنګه چې تیره ویډیو کې مونږ تاسو د نیدرلینڈ هولند باره کې خبرې کړې وي نو ما وی راځي چې بل ویډیو دلته هم جوړ کړم د نیدرلینڈ باره کې د انفارمیشن درکم. نن سبا اصل کې مونږ دوبۍ کې چې کوم ډاکومنټس کسان ورکړو د مالټا د پاره د یو ورک پر مټې مو تھی نو د ډاکومنټیشن کې هم مونږ بیزی شوي او بل زموږ خپل کارونه هم ډیر زیات شوي نو یې کې بیزی یو ځکه ویډیو کار نه راځي یا نو بخانه غواړو او راځي دا ویډیو تاسو وګورئ. ملګرو ځان سره د دې ځای چې کوم لوکل ډرنکس دی هغه مونږ ځان سره راواغشتل ځکه دلته مونږ چاینیز یو ریسټورنټ پیدا کړو چې کور کې خپل کان پخول نو دلته مونږ راغلو. صحیح ده دلته دې مونږ له پخلی مخلی وکړو نو بس دې ځنه بیا به خرځو او د هولینډ بار کې بدله نوې انفارمیشن درکوم. صحیح ده کنه ملګرو دا ټرپ په زموږ داسې روان دی نه په سویزرلینډ کې هم مونږ نن سبا ته ویډیوګانې مونږ کړو ډېره زیاته یخنۍ ده خو د ټایم کمی د وجې نو بس څنګه ویډیو ګان نه شور کولای خپه کېږي مانا. صحیح ده دا وګوره ټول سی فوډ لکه ډېر زیات په شوق دی خوریا ځکه چې بس څه به وایي یار ورته چاینیز خو سی فوډ ډېر زیات خوري. صحیح ده نو دلته هولینډ کې هم سی فوډ ډېر زیات سیوا دی. صحیح ده نو دا وګوره بس موږ خو بس هره ځای بیا کیمره مینې کوو کنه. صحیح ده کنه ملګرو د هولینډ باره کې تاسو ته یو درې ډېرې زیاتې ضروري خبرې کوم. صحیح ده دا هغه چا د پته ده چې هغه هولینډ ته راغلی بیا. صحیح ده نو دلته بس تا د دوه ما چې د دې ځای چې کومې جینکې دي نو 170 سانتي میټر دی هایټ دی او کم چې لکان دي نو 180 سانتي میټر هایټ دی. مطلب ته چې په داسې روانې په روډ باندې لا په محلو کې روانو تا ته به ډېر زیاتې دنګې دنګې جینکې ښکاري. یوه خو دا خبره ځان سره په ذهن کې کېده بله دا خبره چې دې ځای چې کوم مطلب قانون دی ډېر زیات کولو دی. مطلب ته حاضر کې سکلی شي خوړی شي تا باندې هېڅ پابندي نشته. نو هو تاسو پوهه چې تا ته سیادوم دریمه دا دغه ده چې په هر ځای کې په تاسو جینکې ډېرې زیاتې وینې دلته جینکې ډېرې زیاتې دي او ټولې سپینې دي. صحیح ده نو دا تاسو کتی شي او دا خو ریښتیا خبره ده ورده کې دغه نشته دی. صحیح ده بله ملګرو دلته چې تاسو راشئ نو په هر ځای کې به تاسو سه کار ښکاري. تیره ویډیو کې درته هم ما ویلو په دې کې درته هم مې ونه د دې ځای چې کوم ټورست ګایډ وغي نه مونږ تاسو کو هغه دا ویل چې دلته مطلب دا دغه نشته کو جینې دا کو لکت او کو هغه د کپنې مالک ته غټو کو هر څه دی کو بابا دی کو سکول ته مې وکز یو ډیلیوري بوائے ولې نه شو. هر څه مطلب د دې ځای خلک چین دا په سایکلو باندې کوي دا بس پته نه لګي د دې ځای دا یو دغه جوړ شوی دی کنه کلچر کې بس دغه جوړ شوی دی. تاسو ګورئ چې خزل غوځي غام په سایکل زی ډیلیوري بوائے سبزی علی یا مارکیټونو ته ځینو هر ځ په سایکل باندې دی وړي. دا اوس ګوره کو پارک د ځینو هم مزان سره دی سایکل بوزیا کو تصویرانو باسي هغه هم سایکل سره تصویرانو باسي. دا وګوره دوست ټورز گائیډ ته د سره هم سایکل له سایکل کې خلکو له چکر ورکیا او بس یرس عجیبه غون ته دغه دیوس بابا ته وګوره دی بدن سره خزه کینه دم سایکل روان کړه دي او مونږ پکې هم بس سایکل روان کړه دي او راځي مړه چې ګرځو پکې. صحیح ده کنه ملګرو دا اوس چېر د کم ځای خیمه کنه نو د دې باره کې دا مشهور ده 700 کال نه په دې ځای کې روډ نشته. دا په هولینډ کې موجود دی کم کسان چې هولینډ کې هغوی ته پته چې دا کم ځای دی. دلته چې دا خلک د کور نه هوځي څه سودا لي څه مارکیټ ته ځي څه دغه لم ځي یا کافې لځي څه سکي دغه ځي پاټۍ لځي نو د هر یو کور سره خپله کښتۍ ده او په هغه کښتۍ په مدد باندې دا اوبه چې دي دا د کورونو مخو ته تللي دي او دا هر ځای ته رسېدلی دي. کو پارک ته ځي نو پارک ته هم د اوبه رسېدلی دي او په کښتۍ کې ځي او واپس په کښتۍ کې راځي. نو ملګرو داسې عجیبه غونته لګي کنه تاسو ته به هم عجیبه غونته لګي خو مونږ ته هم عجیبه لګي خو د دې ځای چې کوم ټورست ګایډ دی هغه هم مونږ ته دا ووي او دا وګوره ویدي سړي ځاله دغه ریسټورنټ سکول وکړی دي او دلته چې کوم خلک هم راځي نو په کښتۍ کې راځي او په کښتۍ کې ځي. نو ډېر څه عجیبه غونته لکه سړي ته فیل کېږي کنه چې یار روډ به پکې نه دلته ولې روډ اوسه پورې دلته نه جوړ شوی خو بس د خلکو دغه خبره وي چې سیلګر راشي کنه ټورست نو هغه دا دغه ډېر زیات خوښوي ځکه اوسه پورې دلته روډ نه دی جوړ کړی. او بله ملګرو چې دې شینکي حواله سره څه کوم کنه اوف بالکل تبعید دومره خاموشی او دغه د کنه سکون زندگی ده یار دا وګوره کپ ورته پروت یو بس چیز کی اوف ملګرو چې مونږ د پوسو کوو چې دې ځای د خلک ولې داسې اوږد دي سپین دي او دومره ښکلي دي نو مونږ ته په جواب کې دا خبره وشوه چې څه داسې ویم درته لکه نو دا درته وایمه. صحیح ده کنه ول لږ داسې دي مالک یې ګرځو. صحیح ده تا
تاسو لگے دا جینے کے مین کے لگے صحیح کے کنا بیا در تبے مرازا یلک ملګرو نو دې حوالے سره موږ دا خبر وکړه چې دې کې چې کومې دا واګانې دي کنه دی د دې پی ډېر زیات کی دا بس د دې مین وجه ده صحیح ده کنه چې ته مارکیټ تم لړ شنو تا ته پی ډېر ملاویږي او دا پی چې دی دا د دې ځای ماشوم ته موږ سلورو کال نه موږ سٹارټ کوو او کو د هر سونه عمر دا پی اوس کلی شي دې سره دا صحت هم جوړه بالکل اوګد بوي او سپین ښکلی ښایسته بوي نو سره به دې بار کوس موږ سې نشو ولا ستا وسو یار چې پیو کې دومره کمال دلته پروت دی اکرام پکې موږ ته میسج کړو وی چې زه هاو هولینډ کې واده کوم نو مال به څومره روپۍ په کار وي چلته جینې سره واده وکم نو هغه ته دا جواب ورکوم چې دلته ته واده کې په هولینډ کې نو دا پکې نشته دی چې یاره ته څومره مالدار یې بس د مینې خبره ده ګوره چې خوښ شو د جینې نو دا پکې نه ګورو چې د سره ګاډی دی د سره بی ام ډبلیو د سره مطلب غټ کور دی دا پکې بالکل نشته دی صحیح ده ای ون کو ته سایکل هم چلی کنه تا سره هغه واده کولی شي او بل دا خبر دل چې واده کې نو بس یوازې بزی او یوازې برازي مطلب چې د جینې کم کور والی غم پای کې څه کار نه لري نه د پلار د صدا در کوي او نه دستانه ساخلی د دوانو زندگی دو بس خوشاله سره تیروي ملګرو اخر کې به درته وایم یو کس چې دغه جینې کې څنګه دی نو تاسو کته شه چې دغه جینې کې ټول لم لمې جینې کې دي تاسو کته شه صحیح صفه خبره به کوو صحیح ده سبا نه پټونه د خپوته وګوره دغه د میخ خپې دی بالکل ها څنګه چې علاله خلکو کې هغه شان د غټې غټې خپې دي د جینکو او بله دا خبره ده چې مطلب وي دلته واده کې نو دې باره کې څه خبره دا ځکه ډسکس کوم چې ډېرو زیاتو کسانو موږ ته دا ویلي چې واده کې نو دا هغه څه پروسیجر ده د هولینډ نو مطلب کو د هولینډ هولینډ والو کس واده کې نو کې د مور او پلار هیڅ دغه نشته په خپل اتلی شو واده کول شو چې کله فورنر ور سره واده کوي نو یې کې بالکل مور او پلار بالکل راضي او خبره به کوي او بل دا خبره چې ته جینې سره بهر لاړ شو سه خوراک مراکې نو ټول اے اے والا سین مطلب نه پیسې ته ورکې نه مغې ورکیا دا به ګډر خپوین منګه قتل دی صحیح ده نو بل ویډیو کې ملاوی او بخنه غواړو چې لیټ ویډیو راځي ډیره مننه